نو د لاس نه پسینه کې خود نه د لامې د لاندې کې خود دا نه په خزو کې شمار شو نه په سړو کې شمار شو دا ماته خزولې غونډې ښکاري مې دا نه خزرونه سړی دی نه ما په خبرو کې چې تاسو نه پوهېږئ د نه د ښځو کار وکړو نه د سړو وکړو نو دې ته موږ پښتو کې جړه وایو من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه حضور مبارک فرمایي چاچی په میاشت رمضان مبارک کې ودرېدلو که رب ته ودرېد قیام او که د شپې دا موږ تاسو چې تراویح کوو تراویح به څوره کاته کوو تو یو آواز راکې شل رکات تراویح افغانستان یو سړی ما سره په رابطه کې مولانا صاحب میجي وایي دلته موږ سره پاتې ملګري په تراویحو کې ودرېږي او چې شل رکاتو شل رکاتې نه چې لس د اته رکاتو کې نو بیا موږ شاته نوینو وتښتي د جومات نه وتښتي نو دا څوک کېدای شي نو ما ورته د دې علامې درته زه خیم مې دا هغه خلک دي یو چې دی وګوري چې دا اته رکاته کوي نو د دې بډې به دومره اوچت دي چې صرف دنګنان به پټي دا پنډۍ ټولې بربنډي دویم د دې علامه دا ده چې دی اکثر سرتور سر ودرېږي په خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ څو نښې شوې درېمه علامه د دوی دا ده چې دوی دومره کوله ودرېږي چې ورلاندې د دې خپو په منځ کې چې کم دی نو سنډام تېرېږي دومره خو دوی کوله ودرېږي مې دا درې علامې شوې او څلورمه علامه یې کومه ده چې دوی د سینې د لاندې لاس کې دي دا سینه د دې دلته لاس کې دي په خبره پوهېږئ نوم د امام ابو حنیفه رحمة الله تعالی علیه مسلک دا دی چې لاسونه به نارینه سړی د نامه د لاندې کېږدي او زنانه به یې د سینې د پاسه کېږدي نو د لاس نه په سینه کېښودو نه د نامې د لاندې کېښودو دا نه په ښځو کې شمار شو نه په سړو کې شمار شو دا ماته ښځولۍ غوندې ښکاري مې دا نه ښځرونه سړی دی نه ما په خبرو کې چې تاسو نه پوهېږئ د نه د ښځو کار وکړو نه د سړو وکړو نو دې ته موږ پښتو کې جړه وایو دغه حالی زمونږ استاس مې خدای دې پیدا ته رکاته بونېږي ستا په کې څه کار دی ما ورته وی بچیا اوره ایشیا د یورپ نه علاوه چې څومره ملکونه دي دې ته ایشیا ویل چې هغه مالدیب سریلنکا او دارنګې راواله بھارت او ایران او چائنا او افغانستان ازبکستان پاکستان بنگلہ دیش مالدیب بھوٹان دا ټول ایشیا ملکونه دي د یورپ نه علاوه چې څومره ملکونه دي په دې ایشیا کې چې دوه عرب مسلمانان نه وي چې یو عرب مسلمانان په دې ایشیا کې وي نور په یورپ کې وي په دې ایشیا کې یو عرب مسلمانان چې وي په دې کې اتیا کروڑ مسلمانان دا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مسلک باندې دي تما په خبر بیا پول شوي نو زمو دا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په مسلک استاد امام نو متیاړو ما نه ما ورته پتا ته نه چې دې نه مانی سر تیاړو ما نه ما الحمدللہ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ تسلف صالحین او سلور وارو مذاهب د امامانو په مسلک باندې د صحابه کرام او په عمل او په کردار باندې په حدیث باندې او د جناب محمد رسول الله په عمل او په قولی تقریر فعلی تقریر تحریری تقریر باندې راته ثابت هم چې تراوی شل رکعت دي سبحان الله څو رکعت دي تما په خبره پوهیږي الله دې زمګو استاد سو شل رکعت تراوی نصیب کی او موږ الحمدلله قوم کا خیر راضی الله شریف وایو دا ورځ هم داسې موږ ټیم هم لګدا مخکې کړې دي بس دو ته بیا خبر اورسی